زوانم حبیب الله د غنیخیل ولسوالۍ اوسیدونکو د امین خان د کلی ځوانانو مسول د واکسینو د کارکونکو نه ډیره مننه کوو چې دلته راغلی دي او وخت په وخت راځي زموږ ماشومان د 15 کلنۍ نه کم ماشومان واکسین کوي او موږ ځوانان ان شاء الله دې ته آماده چې دوه سره هر رقم همکاري موږ سره کولای شو او بعض د ټولو ځوانانو څخه دا غوښتنه ده چې د واکسین والا سره پوره همکاري وکړه او ان شاء الله دا موږ خپل ځوانانو ته ویلیم چې واکسین والا سره پوره همکاري وکړي. پولي ناروغي چې ده هغې ټوله دنیا کې ختمه شوې ده، په افغانستان او پاکستان کې پاتې ده. موږ هم غواړو چې موږ د دې ناوړه ناروغۍ نه افغانستان او پاکستان خلاص شي.